الحجر صورت مکی او 99 آیتونه لري. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. الله ته پناه وړم له رټل شوي شیطان څخه. بسم الله الرحمن الرحیم. د ډیر مهربان ډیر رحم لرونکي الله په نامه. الف لام را تلك آیات الكتاب وقرآن مبین. الف لام را دا د الهی کتاب او څرګندونکي قرآن آیتونه دي. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. لري نه دی چې کافران به ارمانونه کوي چې کاش کې دوی مسلمانان وای. اے رسوله دوی پرېږده چې وخوري، مزې وکړي او اوږدې هیلې یې مشغول کړي، ډېر ژر به ورته معلومه شي چې حقیقت څه و. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. او هیڅ کله یې موله یوې ټاکلې نیټې پرته نه دی تباه کړی. هیڅ قوم نه له خپلې نیټې مخکې تباه کیدای شي او نه وروسته پاتې کیدای شي. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. او دوی وایي ای هغه سړیه چې ذکر یعنی قرآن ور باندې نازل شوی ته خامخا لیونی یې. که ته رښتونه یې نو موږ ته ولې ملایکان نه راولې؟ موږ له حق یعنی عذاب یا حکمت پرته هسې ملایکې نه راکوزوو او بیا به دوی ته مهلت نه ورکول کیږي. یقینا دا ذکر یعنی قرآن موږ نازل کړی او همدا موږ به یې ساتونکي یو. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. او بېشکه موږ له تا ړومبی هم پخوانیو قومونو کې رسولان لیږلي وو او هغوی ته هم داسې کوم رسول نه دی ورغلی چې هغوی ورباندې ملنډې نه وي کړي. همداسې تمسخر د دغو مجرمانو په زړونو کې هم ورننه باسو. دوی هم نه مني او د ړومبنیو هم همدا لار تیره شوې. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. او که پر هغوی مو د اسمان کوم ور پرانیستی وای او ټوله ورځ په هغه کې ورختلی نو خامخا به یې ویل چې یقینا زموږ سترګې تړل شوي دي بلکې موږ داسې خلک یو چې کوډې راباندې شوي دي. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. او بېشکه په آسمان کې مو برجونه پیدا کړي او هغه مو د نندارچیانو دپاره ښکلی کړی دی او له هر رټلې شیطان مو ساتلی دی.
پرته له هغه چې په پټه د غوږ نیولو هڅه کوي نو یوه روښانه پلوشه ورپسې شي. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين. او ځمکه مو غوړولې، په هغې کې مو غرونه درولي او په ټاکلې اندازه مو پکې هر څه له توازن سره راټوکولي دي، او تاسو ته مو پکې ژوندني وسایل برابر کړي او د هغو مخلوقاتو لپاره هم چې تاسو یې روزي ورکوونکي نه یاست. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ معلوم. او هیڅ داسې شی نشته چې موږ سره یې خزانې نه وي، خو موږ یې صرف په یو ټاکلې اندازه رانازلوو. وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم. او موږ بلاربونکي بادونه رالیږو، بیا له آسمانه اوبه راتویو او تاسو پرې خړوبوو چې تاسو یې زیرمه کوونکي نه یاست، او یقینا موږ ژوندي کوو او مړه کوو او همدا موږ د هر څه اصلي وارثان یو. او بېشکه ستاسو ړومبني هم موږ ته معلوم دي او وروستني هم راته معلوم دي. او حقیقتا هماغه ستا رب یې د حشر میدان ته راغونډوي، بېشکه هماغه ډېر پوه حکمت والا دی. ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم. او په حقیقت کې موږ انسان د بوینې خټې له وچ کودړي نه پیدا کړ، او پیری خو ملا مخکې د اور له شغلې پیدا کړی و. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ بَشَرًا مِّن صَلْصَالٍ مِّنْ حَمَإٍ مسنون فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. او کله چې ستا رب ملائکو ته وویل زه خامخا د بوینې خټې له وچ کودړي نه یو بشر پیدا کوم، نو چې کله مې سم برابر او له خپل روح نه پکې څه ورپوکړل نو بیا ټول هغه ته د احترام په سجده پریوځئ. نو بیا ټولو ملائکو سجده وکړه پرته له ابلیسه چې د سجده کوونکو له ملګرتیا یې ډډه وکړه. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. ورته فرمایل اے ابلیسا څه در باندې وشول چې له سجده کوونکو سره مل نشوې؟ ویل زه داسې نه یم چې هغه بشر ته سجده وکړم کوم دی چې د بوینې خټې له وچ کودړي پیدا کړ.
وی فرمایل نو ترې وځه ته بالکل رټل شوی یې او بېشکه د جزا تر ورځې پر تا لعنت دی. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. ویل زما ربه نو تر هغې ورځې چې دوی راپاسول کیږي ما ته مهلت راکړه. ویې فرمایل ځه نو ته له مهلت ورکړل شوی یې د ټاکلي وخت تر ورځې پورې. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين وإن جهنم لموعدهم أجمعين لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. ویل زما ربه څنګه چې زه دې بېلارې کړم نو خامخا به زه هم په ځمکه کې غولونکي وسایل دوی ته ښکلي کړم او ټول به بېلارې کړم پرته ستا له هغو بندګانو چې له هغوی دې را خالص یعنی چاڼ کړي دي. وی فرمایل دا لار سیده په ما راغلې ده. یقینا څوک چې زما سوچه بندگان دي پر هغو ستا برلاسی نشته پرته له هغو بېلارې شوو چې ستا متابعت وکړي او بېشکه دوی ټولو ته جهنم وعده شوی ځای دی چې د هغه 7 دروازې دي هرې دروازې ته له هغو نه یوه ویشلې برخه ده. إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. یقینا متقیان به په باغونو او چینو کې وي ورته وبه ویل شي بېغمه په سلامتۍ ورننوځئ او په سینو کې یې چې څه کینه وي هغه به ترې وباسو پر تختونو به یو بل ته لکه ورونه مخامخ ناست وي هلته به نه څه کړاو ورته رسیږي او نه به ترې ایستل کېدونکي وي. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. بندگان می خبر کړه چې زه یقینا ښه بخښونکی ډېر مهربان یم او دا چې عذاب می هم هماغه دردناک عذاب دی. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. او د ابراهیم له میلمنو یې خبر کړه کله چې په هغه ورننوتل ویل سلام دی وي ده وویل موږ خو درنه ویریږو ویل ویریږه ما موږ د یو هوښیار هلک زیری درکوو ده وویل آیا زیری راکوئ په دې بوډاتوب کې چې ما ته رسېدلی نو دا په څه وجه زیری راکوئ
ویل موږ په رښتیا سره زیری درکړ نو ناهیلی کیږه مه. ده وویل او د خپل رب له لورینې به لا څوک ناهیلی کیږي پرته له بېلارې شوو. قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. بیا یې وویل شنو ای استازو نور مو څه مطلب دی؟ ویل موږ یو مجرم قوم ته رااستول شوي یو، خو د لوط له کاله پرته چې موږ د هغوی ټولو بچ کوونکي یو، پرته له میرمنې چې د الله په حکم موږ ټاکلې هغه به له بیرته پاتېدونکو وي. فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. نو کله چې دا استازي لوط کاله ته ورغلل هغه وویل تاسې خو څه ناشنا خلک ښکارئ. ویل نه بلکې په هغه څه کې درته راغلي یو چې دوی پکې شک کولو او له حق سره درته راغلي یو او موږ رښتیني یو. نو د شپې یوه برخه کې خپله کورنۍ وباسه او ته یې شاته ورپسې ځه، ستاسو یو دې هم بیرته نه راګوري او چیرته چې درته حکم کیږي هغه لور ته درومئ. او هغه یعنی لوط ته مو دا خبره ورسوله چې د دې خلکو سټه سباون کې غوڅېدونکې ده. وجاء أهل المدينة يستبشرون قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون قالوا أولم ننهك عن العالمين قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. او د هغه ښار خلک په خوشحالۍ او زیري سره راغلل. لوط وویل دوی زما میلمانه دي نو ګورئ ومې نه شرموئ او الله نه وویریږئ ما مه سپکوئ. هغوی وویل ته مو د خلکو له پناه ورکولو نه وي اصرار کړی؟ لوط وویل دا دې ستاسې ښه دي چې زما لوڼې دي که تاسو کوونکي یاست. ای محمده نو ستا په ژوند مې قسم چې هغوی په خپله نشه کې ډوب تللي وو. فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإنها لبسبيل مقيم إن في ذلك لآية للمؤمنين. نو بیا المرسرک سره سم یو هیبتناک غږ راګیر کړل. نو موږ هغه سیمه لاندې باندې نسکوره کړه او د کودړو ډبرو باران مو پرې واوراوه. په دې کې یقینا د ځیرکو خلکو دپاره سترې نښانې دي. او هغه سیمه په لویه لار کې پرته ده
بېشکه په دې واقعه کې د مؤمنانو دپاره لویه نښانه ده. وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين. او د ایکا یعنی ځنګل اوسیدونکي هم ظالمانو، هغه چې شعیب علیه السلام ورلیږل شوی و. نو بیا مو غچ ترې واخیست او دا دواړه کلي یعنی د لوط او شعیب علیهم السلام کلي پر لویه ښکاره لار پراته دي. ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين فأخذتهم الصيحة مصبحين فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. او دا د حجر خلکو هم رسولان دروغجن وګڼل او موږ هغوی ته خپل آیتونه یعنی دلایل ورکړل، خو دوی ترې مخ ګرځوونکي وو. دوی بېغمه د غرونو په توژلو سره کورونه جوړول، خو بیا سباوون کې یوې سختې چغې راګیر کړل. نو دوی چې څه ګټل هغو شیانو هیڅ عذاب ترې ایثار نه کړ. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم. او اسمانونه ځمکه او څه چې ترمنځ دي موږ له حقه پرته په بل اساس نه دي پیدا کړي، او قیامت هم بېشکه راتلونکی دی. نو په ښه ډول مخ ترې واړوه، یقینا هماغه ستا رب ډېر پوه هستوونکی دی. ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. او موږ تا ته اوه تکراریدونکي آیتونه او لوی قرآن درکړی دی. هغو شیانو ته سترګې مه ور اړوه چې د دوی بېلابېلو خلکو ته مو ورکړي دي، او مه یې په حال ځورېږه، او مؤمنانو ته دې وزر ښکته کړه یعنی نرمي ورسره کوه، او ووایه چې زه یقینا څرګند ویرونکی یم. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. دا خبرداری د قرآن په ذریعه هغه ډول نازل شوی لکه پر ټوټه کوونکو مو چې نازل کړی و چې هغوی قرآن ټوټې کړی. نو په رب دې قسم چې دوی ټول به وپوښتو له هغه چې دوی به کول. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. نو د څه چې درته امر کیږي هغه په لوړ آواز ووایه او له مشرکانو څنګ کوه. یقینا ستا لخوا موږ دغو ملنډ وهونکو ته کافي یو. هغوی چې الله سره بل هم خدای ګرځوي نو ژر به ورته معلومه شي. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى
حتى يأتيك اليقين. او یقینا موږ پوهیږو چې دوی څه وایي، په هغو خبرو ستا زړه تنګیږي. نو له حمد سره د خپل رب تسبیح وایه او له سجده کوونکو نه اوسیږه، او تر هغه د خپل رب لمانځه چې یقین یعنی مرګ درته راشي. النحل صورت مکی او 128 آیتونه لري. بسم الله الرحمن الرحیم. د ډیر مهربان ډیر رحم کوونکی الله په نامه. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. د الله فیصله راغله نو تلوارې مه کوئ، هغه پاک او له هغه څه اوچت دی چې دوی یې ورسره شریکوي. له خپلو بندګانو چاته چې وغواړي دغه روح یعنی ژوند ورکوونکي وحي د ملائک په واسطه په خپل حکم پرې نازلوي چې خلک وپوهوي چې له ما پرته بل خدای نشته، نو یوازې له ما وویریږئ. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. هغه اسمانونه او ځمکه په حق پیدا کړي، له هغه څه ډیر اوچت دی چې دوی یې ورسره شریکوي. انسان یې له نطفې پیدا کړ، خدا دی هغه یو څرګند جګړهمار شو. او څاروي یې پیدا کړل چې په هغو کې ستاسو د پاره ګرم پوشاک او نورې ګټې هم شته، او له هغو نه خوراک هم کوئ. او دا هم تاسو ته یو ډول ښکلا ده پکې چې سهار یې وباسئ او ماښام یې بیرته راولئ. او ستاسو درانه پیټي تر هغې سیمې وړي چې تاسو یې له ډېر کړاو ګاللو پرته نشئ رسولی. رښتیا چې ستاسو رب خامخا ډېر مهربان خواخوږی دی. او آسونه، کچر او خره هم د دې دپاره پیدا کړل چې هم پرې سپاره شئ او هم ښکلاوي دي، او نور داسې شیان هم پیدا کوي چې اوس تاسو ورباندې نه پوهیږئ. او پر هماغه الله د سمې لارې ښودل دي، او سره له دې چې څه لارې کږې هم دي. او که هغه غوښتي وای نو تاسو ټولو ته به یې هدایت کړی و. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن
إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. او الله هماغه ذات دی چې له اسمانه یې اوبه در باندې اورولی دي چې له هغو نه هم ستاسو څښاک دی او هم ونې بوټي چې خپل څاروي پکې څروئ. په همدې سره ستاسو دپاره کښتونه، زیتون، کجوري، انګور او هر ډول میوې رازرغونوي. یقینا په دې کې د هغو خلکو دپاره ستره نښانه ده چې څه غور سوچ کوي. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. او ستاسو دپاره یې شپه، ورځ، لمر او سپوږمۍ په کار اچولې او ستوري هم د هغه په امر په کار اچول شوي دي. بېشکه په دې کې د هغو خلکو دپاره نښانې دي چې له عقله کار اخلي. او څه چې ستاسې دپاره یې په ځمکه کې پیدا کړي چې مختلف رنګونه لري، په دې کې هم هغو خلکو ته نښانه ده چې درس اخلي. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. وعلامات وبالنجم هم يهتدون. او دی هماغه ذات دی چې سمندر یې په کار اچولی چې تاسو تازه غوښه ترې وخورئ او د ښکلا هغه ګاڼه ترې وباسئ چې اغوندئ یې او ته وینئ چې بیړۍ پکې څیروونکي روانې دي څو تاسو د هغه یعنی الله د لورینې لټون وکړئ او شکر وباسئ. او په ځمکه کې پر ځای کلک غرونه واچول چې در باندې ونه خوځېږي او ویالې او لارې یې پیدا کړي چې تاسو لار ومومئ او د لارو پیژندلو لپاره یې ډېرې علامې پیدا کړي او په ستورو سره هم دوی لار مومي. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. آیا نو څوک چې پیدا کوي هغسې دی چې نه پیدا کوي؟ آیا نو تاسو درس نه اخلی؟ او که تاسو د الله نعمتونه وشمارئ نه یې شئ شمارلی. بېشکه الله بخښونکی ډېر مهربان دی. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. او الله پوهیږي په هغه چې تاسو یې پټوئ او په هغه چې څرګندوئ یې. او هغوی چې الله نه پرته نور څه رابلي هغه شیان هیڅ نشي پیدا کولی بلکې خپله مخلوق دي. مړه دي، نه ژوندي او نه پوهیږي چې بیا به کله راپاڅول شي. إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين.
ستاسو خدای هماغه یو خدای دی، نو هغوی چې آخرت نه مني زړونه یې منکر او دوی په لویي کې تللي دي. شک نشته چې الله ښه پوهیږي په هغه چې دوی یې پټوي او هغه چې څرګندوي، یقینا هغه لوی غوښتونکي نه خوښوي. وَإِذَا قِيلَ لَهُم مَاذَا أَنزَلَ رَبُّكُمْ قَالُوا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ لِيَحْمِلُوا أَوْزَارَهُمْ كَامِلَةً يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَمِنْ أَوْزَارِ الَّذِينَ يُضِلُّونَهُم بغير علم ألا ساء ما يزرون. او چې ورته وویل شي رب مو څه را نازل کړي، وایي د ډومبنیو څه نکلونه، تر څو د قیامت په ورځ هم خپل پیټي پوره پشا کړي او هم د هغو له پیټو چې په ناپوهۍ کې دوی بېلارې کړي دي. ګورئ څومره بد پیټي دي چې دوی یې وړي. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون. فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين. لدوی مخکې خلکو هم دغسې چلونه جوړ کړي وو، خو الله یې د چلونو کلاله بیخه ونړوله. چت یې له پاسه پرې وغورځېد او له یو داسې لوري اپت ور باندې راغی چې دوی نه پوهېدل. بیا به یې د قیامت په ورځ نور هم سپکوي، ورته وایي به چې زما هغه شریکان چیرې دي چې تاسو یې په حق له مسلمانانو سره جګړې کولې. چاته چې علم ورکړی شوی هغوی به وایي بېشکه چې رسوایي او بدمرغي نن ورځ په همدغو کافرانو ده. هغوی چې په رښتیا په داسې حال کې روحونه اخلي چې دوی د کفر له امله پر خپلو ځانو ظالمانو، نو په دغه وخت کې به دوی سمدلاسه روغه جوړه وړاندې کړي چې موږ خو هیڅ بد نه کول. ورته وبویل شي څنګه نه، یقینا الله په هغه څه ښه پوه دی چې تاسو به کول. نو اوس د جهنم په دروازو ورننوځئ، تلپاتې په هغه کې د کبرجنو استوګنځای نو خامخا ډیر ناکاره دی. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
او بل لور ته چا چې نیکي وکړه هغوی دپاره په دې دنیا کې هم ښېګڼه ده او د آخرت کور خو حتما لا غوره دی او له ګناه د ځان ساتونکو ډېر ښه کور دی. د تل اوسېدو باغونه چې دوی به ورننوځي ترې لاندې به ویالې بهیږي، هلته به دوی لره هر هغه څه وي چې غواړي یې. الله متقیانو ته همدغه شان بدله ورکوي. هغوی چې ملائکان په داسې حال کې ساه اخلي چې پاک دي ورته وایي پر تاسې دې سلام وي، ځئ جنت ته ننوځئ د هغو عملونو په بدل کې چې تاسو به کول. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. آیا اوس دوی له دې پرته د بل څه انتظار کوي چې یا ملائکان ورته راشي او یا ستا د رب فیصله راشي؟ له دوی ړومبنیو خلکو هم دغه شان کړي دي او الله پر هغوی ظلم نه و کړی، خو دوی خپله پر ځانو ظلم کاوه. نو بیا دوی ته هم د خپلو عملو شر ورسید او هغه څه ترې چاپیر شول چې پخوا به یې ملنډې پرې کولې. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. او چا چې شرک کړی وای چې که الله نه وای غوښتي نه به موږ له هغه پرته څه شی لمانځلي وو نه زموږ پلرونو او نه به مو د هغه له حکمه پرته کوم شی حرام کړی وو. همدغسې کانې هغو هم وکړي چې تر دوی مخکې وو. نو آیا په رسولانو باندې پرته له ښکاره تبلیغه نور څه شته؟ ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. او موږ هر ولس ته یو رسول ولیږه چې الله ولمانځئ او له باطلو معبودانو ځان وساتئ. نو بیا له هغو نه چاته الله سمه لار وښوده او ځینې یې هغه وو چې بېلارېتوب پرې مسلط شو. نو وګرځئ په ځمکه کې او وګورئ چې د رسولانو د دروغ ګڼونکو انجام څنګه شو. إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. کته د هغوی لارموندنې ته هر څومره حرص هم کوي خو الله هغه چاته هدایت نه کوي چې بېلاري کوي او هغوی لره به څوک مرستندوی نه وي. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. او دوی په الله کلک کلک قسمونه وکړل چې بیا به الله هغه یو هم را ژوندی نه کړي چې مړ کیږي. ولې نه؟
دا خو یو لوز دی چې هغه پر ځان منلی خو زیاتره خلک نه پوهیږي. د دې لپاره چې الله هغه څه ورته څرګند کړي چې دوی پکې اختلاف کوي او کافرانو ته معلومه شي چې بېشکه دوی دروغجن وو. زموږ وینا خو چې کله د یو شي اراده وکړو ایله دا وي چې ورته وایو شه نو هغه کیږي. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. او هغوی چې د الله په لار کې هجرت کړی له هغه وروسته چې ظلم ورباندې شوی نو خامخا په دنیا کې هم ښه ځای ورکړو او د آخرت بدله خو ډیره لویه ده که چیرې دوی پوهېدلی. هغوی چې صبر وکړ او په خپل رب توکل کوي. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. او تانه مخکې مو هم رسولان بل څوک نه دي لیږلي پرته له سړیو چې موږ به وحي ورته کوله نو د یاد او پوهې خاوندانو پوښتئ که تاسو نه پوهیږئ. هغوی مو هم له ښکاره نښانو او کتابو سره لیږلي وو او تا ته مو دغه ذکر یعنی قرآن در نازل کړ چې هغه څه خلکو ته بیان کړي چې دوی دپاره نازل شوي او تر څو دوی خپله هم فکر وکړي. أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم. آیا هغه خلک چې ناوړه چلونه جوړوي له دې بېغمه دي چې الله به یې په ځمکه کې ښخ کړي یا به له کوم داسې لورې عذاب پرې راشي چې دوی پوه هم نشي یا به یې هسې ګرځېدو را ګرځېدو کې ګیر کړي بیا به دوی عاجزونکي نه وي یا به یې په ویره کې ونیسي. په یقین سره ستا رب ډېر مهربان خواخوږی دی. أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. آیا دوی کوم داسې شي ته نه دي کتلي چې الله پیدا کړي چې څنګه یې سیوری له شی او کڼي خوا ګرځي الله ته په سجده کولو پرېوځي حال دا چې ټول عاجزي کوونکي دي او هماغه الله ته سجدې کوي څه چې په آسمانو او ځمکه کې دي له خوځېدونکو حیواناتو او ملائکو پورې په داسې حال کې چې دوی هیڅ لویي نه کوي د پاسه یې خپل رب نه ویریږي او څه چې ورته امر کیږي ترسره کوي. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون. او الله وایي چې دوه خدایان منیسئ بېشکه چې هماغه یو خدای دی نو یوازې ما نه وویریږئ.
او هماغه لره دي څه چې په اسمانو او ځمکه کې دي، او دین یعنی اطاعت تل هماغه لره دی. نو آیا پرته له الله بل چا نه ویره کوئ؟ وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. او پر تاسې چې کومه لورینه یعنی نعمت دی هم د الله له لورې دی، او بیا چې څه کړاو درته رسي هم هغه ته زارۍ کوئ. خو بیا چې هغه کړاو درنه ایسته کړي یو دم ستاسو څه خلک خپل رب سره شریکان نیسي. څو چې د هغو نعمتو ناشکري وکړي چې موږ ورکړي نو خوندونه واخلئ، ژر به وپوهیږئ. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون. او موږ چې څه ور روزي کړي له هغو نه هغه څه ته برخه ټاکي چې کوم دلیل یې ورته معلوم نه دی، نو په الله قسم چې له هغو دروغو به وپوښتل شي چې تاسو به تړل. ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. او دوی الله لره لونی ټاکی سبحان الله، او دوی د پاره هغه چې خپله یې شوقیان وي. حال دا چې کوم یوه ته یې د لور زیری وشي مخ یې تک تور اوښتی او له غصې ډک وي. خلکو نه پټ ګرځي د هغه ناکاره خبر له امله چې د اورېدلی چې خپله لور یې له شرم سره سره وساتي او که په خاورو کې یې پټه کړي. ګورئ څومره ناوړه حکم دی چې دوی یې د الله په هکله کوي. للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. د هغوی لپاره چې آخرت نه مني ناکاره صفتونه دي، او الله لره خو تر ټولو غوره صفتونه دي، او هماغه حکمت والا برلاسی دی. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. او کچیری الله خلق د هغوی په ظلم سره سمدلاسه رانیولی نو د ځمکې پر مخ به هیڅ خوځند ساکخ نه و پاتې، خو هغه یې تر یو ټاکلي وخته ځنډوي. بیا چې کله یې هماغه نیټه راشي نو یو ساعت هم نه وروسته کیږي او نه ړومبی کیږي. ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. او دوی هغه څه الله ته ټاکي چې خپل یې بد ایسي او ژبې دا دروغ بیانوي چې دوی د پاره ښېګڼه ده، په حقیقت کې د دوی د پاره ایله یو اور دی او دوی هماغه ته ورغورځېدونکي دي. تالله لقد أرسلنا إلى من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم
فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. اے رسوله په الله قسم رښتیا چې له تا مخکې مو هم ډېرو قومونو ته رسولان لیږلي دي خو شیطان هغوی ته بد عملونه شایسته کړل نو نن یې هماغه شیطان سرپرست او دوی دپاره دردناک عذاب دی. او موږ له دې پرته بل څه دپاره دا کتاب پر تا نه دی نازل کړی چې ته هغه څه ورته روښانه کړي چې دوی پکې اختلاف کوي او بل دا چې مؤمنانو خلکو ته لارښوونه او رحمت وي. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. او الله له آسمانه اوبه راواورولې او دا ځمکه یې پرې ژوندی کړه وروسته له مرګه یې په دې کې خو یقینا هغو خلکو ته لویه نشانه ده چې خبره اوري. وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُم مِّمَّا فِي بُطُونِهِ مِن بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لبنا خالصا سائغا للشاربين ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. او په دې څارویو کې هم ستاسو دپاره خامخا یو درس شته د هغو په ګېډو کې له څه شیانو د خوشیو او وینې له منځه تاسو ته سوچه پی درڅښو چې د څښونکو دپاره آسانه په خوند تېرېدونکي دي او همداسې د کجرو او انګورو له میوو چې تاسو هم نیشهیي مواد او هم ښه روزي ترې لاسته کوئ یقینا په دې کې هغو خلکو ته لویه نښانه ده چې عقل کاروي. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. او ستا رب د شاتو مچۍ ته په زړه کې ورواچوله چې په غرونو ونو او هغو څپرو کې چې خلک یې لوړي جوړوي کورونه جوړ کړه بیا د هر ډول میوو نه خوراک کوه او د خپل رب په هوارو کړیو لارو روانه اوسه د دې له ګېډو د بېلابېلو رنګونو یو شربت راوځي چې په هغه کې خلکو دپاره شفا ده یقینا په دې کې هغو خلکو ته لویه نښانه ده چې فکر کوي. والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير. او الله تاسو پیدا کړئ بیا هماغه تاسو ته مرګ درکوي او له تاسو نه څوک ناکاره عمر ته پرېږدي چې له پوهېدو وروسته هم بیا په هیڅ نه پوهېږي بېشکه الله ډېر پوه وسي دی. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم
على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون. او الله لتاسو نه ځینو ته پر ځینو باندې په روزي کې زیاتوالی ورکړی دی، نو چاته چې زیاتوالی ورکړل شوی هغوی خپلو مریانو ته د دې روزۍ داسې ورګرځونکي یعنی ورکوونکي نه دي چې هغوی ټول پکې یو شانته شي. نو آیا د الله له دغې پیرزوینې منکریږي؟ والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. او الله تاسو ته له خپله جنسه میرمنې پیدا کړي او له میرمنو یې زامن او لمسي درکړي او له ښو پاکیزه شیانو یې روزي درکړې ده، نو آیا دوی باطل مني او د الله له پیرزوینې انکار کوي؟ او دوی الله نه پرته هغه څه لمانځي چې نه له آسمانو څه شی روزي ورکولی شي نه له ځمکې او نه یې دا کار له وسې پوره دی. فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. نو د الله د پاره مثالونه مه جوړوئ، بېشکه الله پوهیږي او تاسو نه پوهیږئ. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. الله یو مثال راوړي چې یو مریی بنده دی په هیڅ شي وس نه لري او بل څوک داسې چې هغه ته موږ له خپله لورې غوره روزي ورکړې او دی په پټه او ښکاره لګښت ترې کوي. آیا دوی سره برابر دي؟ الله لره ستاینه ده بلکې د دوی زیاتره نه پوهیږي. وضرب الله مثلا الرجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. او الله یو بل مثال راوړي لکه دوه کسان دي چې یو یې ګونګی دی هیڅ شی نشي کولی او په خپل څښتن باندې هسې پیټی دی، هرې خواته چې استوي څه خیر نه راوړي. آیا دی او هغه څوک سره برابر دي چې په عدالت حکم کوي او په نیغه لاره سم وي؟ ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير. او د اسمانو او ځمکې غیب الله لره دی او د قیامت معامله لکه د سترګو رپ لاڅه چې ډیره نږدې ده، بېشکه الله پر هر څه قادر دی. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا
وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. او الله تاسو د خپلو میندو له ګیډو په داسې حال کې راوویستی چې په هیڅ هم نه پوهېدی، او هغه تاسو ته غوږونه، سترګې او زړونه درکړل چې شکر وباسئ. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. آیا دوی الوتونکو ته نه دي کتلي چې څنګه د آسمان په هوا کې مسخر شوي دي؟ الله نه پرته یې بل هیڅوک نه ساتي. یقینا په دې کې ایمان راوړونکو خلکو ته ډېرې نښانې دي. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. او الله مو کورونه آرامځایونه درته وګرځول او د څارویو له پوستکو یې داسې کورونه درته پیدا کړل چې د کوچېدو او دیره کېدو په ورځ یې سپک مومئ، او له وړیو، پت او وژغنو یې ستاسې لپاره کورنی سامان او تر څه وخته استفاده کول دي. او الله له هغو شیانو چې پیدا کړي دي ستاسې دپاره یې سیوري برابر کړل. په غرو کې یې پناهځایونه درته جوړ کړل او داسې کمیسونه چې له ګرمۍ مو ساتي، او هغه کمیسونه چې په جنګ کې ستاسې ساتنه کوي. په دې ډول خپل نعمتونه در باندې تماموي، ښایي چې تاسو غاړه کیږدئ. فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. نو که بیا هم دوی یعنی کافران مخ اړوي، نو ای رسوله پر تا یوازې څرګند تبلیغ دی. دوی د الله نعمت ښه پیژني، خو بیا ترې منکریږي او زیاتره یې کافران دي. ويوم نبعث من كل شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون. وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون. وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون. وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون. او هغه ورځ در په یاد کړه چې له هر امت نه یو شاهد را پاڅو، نو بیا به کافرانو ته نه د څه عذر ویلو اجازه وي او نه به د توبې غوښتنه ترې وکړی شي. او کله چې ظالمان هغه عذاب وګوري، نو بیا به نه ورباندې سپک کړی شي او نه به مهلت ورکړی شي.
او کله چې مشرکان خپل باطل شریکان وویني وای به ای زموږ ربه همدا زموږ هغه انګیرلي شریکان و چې له تا پرته مرابلل نو هغوی به دا خبره ور وړاندې کړي چې یقینا تاسې خپله دروغجن یاست او په هغه ورځ به الله ته تسلیمي وړاندې کړي او هغه ټول دروغ به یې له منځه ولاړ شي چې دوی به دنیا کې جوړول. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون. هغوی چې خپل هم کافر شوي او نوري هم د الله له لارې اړولي هغو ته به د عذاب د پاسه عذاب ورزیاتوو په دې چې دوی به فساد کاوه. ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. او هغه ورځ هم در په یاد کړه چې موږ به هر امت کې خپله د هغوی نه یو شاهد ور باندې راپاڅوو او ای رسوله تا به پر همدغو خلکو د شاهد په توګه راولو او د همدې دپاره موږ دا کتاب پر تا نازل کړ چې په ډاګه د هر شي څرګندونکی مسلمانانو ته لارښوونه رحمت او زیری دی. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. یقینا الله د عدل ښېګڼې او خپلوانو ته د ورکړې امر کوي او له بې حیایي بدۍ او تیري منع کوي. هغه تاسو ته نصیحت کوي تر څو درس واخلئ. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون. او د الله وعده پوره کوئ کله چې وعده سره کوئ او خپل لوزونه له ټینګولو وروسته مه ماتوئ حال دا چې تاسو الله هم در باندې شاهد نیولی وي. بېشکه الله په هغه څه پوهیږي چې تاسو یې کوئ. او د هغې ښځې په شان مه کیږئ چې خپل وریشلي تارونه به یې له مزې کولو وروسته بیرته سپخول. خپل منځ کې مقسمونه د ټګۍ وسیله ګرځوئ تر څو یو قوم د بل قوم نه زیات ګټیالی وي. حال دا چې الله مو په دې سره ازمایښت کوي او د قیامت په ورځ به حتما هغه څه در څرګند کړي چې تاسو پکې اختلاف کاوه. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون. او که الله غوښتي وای نو تاسو به یې خامخا ایکې یو امت ګرځولی وی نو چاته چې خوښه شي بېلاري کوي او چاته چې وغواړي سمه لار ورښیي او خامخا به له هغه څه وپوښتل شي چې تاسو به کول. ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها
وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. او خپل منځ کې مقسمونه د غولونې وسیله مه ګرځوئ کنه هلاک بشئ بیا به د هغه چا په څیر شئ چې قدم یې له ټینګېدو وروسته وښویږي او په دې به کړاو وڅکئ چې خلک مو د الله له لارې اړولي او ستاسو دپاره به لوی عذاب وي او د الله ژمنه په لږ غوندې بیه مه پلورئ بېشکه څه چې الله سره دي هغه درته غوره دي که تاسو پوهیږئ څه چې تاسو سره دي هغه ختمیږي او چې الله سره دي هغه باقی دي او هغوی چې صبر کړی خامخا به یې د هغو نیکو عملونو په سر بدله ورکړو چې هغوی به کول. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. چا چې نیک عمل وکړ که نارینه وي که ښځینه خو چې مؤمن وي نو حتما به ښه ژوند ورباندې تیر کړو او آخرت کې به د هغو نیکو عملونو چې دوی به کول ښه بدله ورکړو. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. نو کله چې ته قرآن لولې له رټلي شیطان په الله پورې پناه وغواړه حقیقت کې د ده په هغه چا برلاسی نشته چې ایمان یې راوړی او پر خپل رب بروسه کوي د هغه برلاسی خو ایله پر هغو کسانو دی چې له ده سره ملګرتیا کوي او هغوی چې له الله سره شریک جوړونکي دي. وَإِذَا بَدَّلْنَا آيَةً مَكَانَ آيَةٍ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا يُنَزِّلُ قَالُوا إِنَّمَا أَنْتَ مُفْتَرٍ بل أكثرهم لا يعلمون. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. او کله چې د یو آیت پر ځای بل آیت بدل کړو او الله ښه پوه دی چې څه رانازل کړي نو دوی وایي چې ته دروغ تړونکی یې بلکې زیاتره یې نه پوهیږي. ورته ووایه دا خو سپېڅلي پرښتې یعنې جبرائیل په رښتیني ډول ستا د رب لخوا نازل کړی دی تر څو مؤمنان پرې ټینګ کړي او د امر منونکو دپاره هدایت او زیری وي. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. او ای رسوله موږ ته معلومه ده چې دوی وایي کوم انسان دته ښوونه کوي خو حال دا چې کوم کس ته دوی اشاره کوي د هغه ژبه عجمي او دا د قرآن ژبه څرګنده عربي ژبه ده. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. إنما يفتح
يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. بشک هغوی چې د الله په آیتونو باور نه کوي نو الله هم هدایت نه ورکوي او دوی لره به دردناک عذاب وي. په حقیقت کې هغه کسان دروغ جوړوي چې د الله په آیتونو ایمان نه راوړي او هم دوی دروغ جنان دي. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون. ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. څوک چې له ایمان وروسته الله نه منکر شي پرته له هغه چې مجبور کړی شي او زړه یې په ایمان ډاډوي نو بیا خو خیر دی، خو چا چې د زړه په خوښۍ سره کفر ومنی نو پر هغوی د الله له لوري غضب دی او دوی ته ستر عذاب چمتو دی. دا ځکه چې هغوی د آخرت په مقابل کې د دنیا ژوند غوره وګڼئ او دا چې الله دغسې کافرانو خلکو ته د ژغورنې لار نه ښیي. دا هماغه خلک دي چې الله یې پر زړونو، غوږونو او سترګو باندې مهر وهلی دی او همدوی غافلان دي. حتمی ده چې همدوی به په آخرت کې تاوانیان وي. خو بیا بل لور ته ستا د رب معامله د هغه چا په اړه چې هجرت یې وکړ له هغه وروسته چې وځورېدل بیا یې جهاد وکړ او صبر یې وکړ، یقینا له دې وروسته ستا رب بخښونکی ډېر مهربان دی. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. هغه ورځ چې هر ساکخ به راځي او د خپل ځان دپاره به جګړه کوي او هر چاته به د خپل عمل پوره بدله ورکړه شي او په دوی به هیڅ ظلم نه کیږي. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. او الله د یو کلی مثال بیانوي چې بیغمه ډاډه پروتو له هر لوري پریمانه روزي ورته راتله، خو بیا یې د الله د نعمتونو ناشکري وکړه نو الله د لوږې او ډار خوند ور وڅکلو د هغو عملونو په وجه چې دوی به کول. او دوی ته له خپله قومه یو رسول هم ورغلی و خو دروغجن یې وګاڼه نو عذاب راګیر کړل کله چې دوی ظالمان شوي وو.
فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. نو له هغه څه چې الله در روزي کړي دي حلال پاک شیان خورئ او د الله د لورینې شکر باسئ که تاسو رښتیا د همغه عبادت کوئ. هغه خو پر تاسو ایله مرداره، بهیدلې وینه، د خنزیر غوښه او هغه څه حرام کړي چې ذبح پر مهال د غیر الله نوم پرې اخیستل شوی وي. نو که څوک مجبور شو نو چې سرکشی او زیاتی کوونکی نه وي نو بیا الله ښه بخښونکی ډیر مهربان دی. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع قليل ولهم عذاب أليم. او هغه څه چې خپله ستاسو ژبې په دروغو بیانوي مه وایاست چې دا حلال او دا حرام دي چې په الله پورې دروغ تړئ. یقینا هغوی چې الله پورې دروغ تړي هیڅکله نه بریالي کیږي. دا څه لږ ګټه اخیستنه ده، بیا د دوی دپاره دردناک عذاب دی. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. او خاص په یهودو مو هغه څه حرام کړي وو چې مخکې مو درته بیان کړي دي، او موږ خو څه ظلم نه دی پرې کړی، خپله دوی پر ځانو ظلم کاوه. بیا هم ستا رب هغو کسانو دپاره چې په ناپوهۍ سره یې ناوړه عمل وکړ بیا یې له هغه وروسته توبه وکړه او سم کارونه یې وکړل، نو یقینا ستا رب له هغه وروسته خامخا بخښونکی ډېر مهربان دی. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. بشک ابراهیم په یوازې ځان لکه یو امت و، الله ته غاړه ایښودونکی حق پلوی سړی و او هیڅکله له مشرکانو څخه نه و. د هغه د نعمتونو شکر ویستونکی و، الله هغه غوره او سمې لارې ته ور برابر کړ، او په دنیا کې مو هم هغه ته ښېګڼه ورکړې وه او په آخرت کې به هم یقینا هغه له نیکانو څخه وي. بیا مو تا ته هم دا وحی وکړه چې د ابراهیم د دین تابعداري وکړه چې حق پلوی و او له مشرکانو څخه نه و. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
خبره دا ده چې د خالی ورځې درناوی پر هغو خلکو ټاکل شوی و چې هغوی پکې اختلاف وکړ او ستا رب به خامخا د قیامت په ورځ د هغوی ترمنځ په هغه څه کې فیصله وکړي چې دوی پکې اختلاف کاوه. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. د خپل رب لارې ته په حکمت او غوره نصیحت بلنه کوه او خلکو سره په ډیره ښه توګه بحث کوه. یقینا هماغه ستا رب په هغه چا هم ډیر ښه پوه دی چې د ده له لارې اوښتی او همدی په لارموندونکو هم ښه پوه دی. وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ وَلَا تَكُ فِي ضَيْقٍ مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. او که تاسو کسات اخلی نو هغه شان کسات واخلی لکه چې پر تاسو تیری شوی وي او که صبر مو وکړ دا خو صبر کوونکو ته لا ډیره غوره ده. او صبر کوه او ستا صبر د الله له توفیق پرته په بل څه نه دی او د دوی په حال مه خفه کیږه او په هغو دسیسو چې دوی یې کوي زړه تنګی کیږه مه. بېشکه الله هغو کسانو سره مل دی چې تقوا کوي او هغوی چې نیک چارې دي. صدق الله العظیم.